لا باس له والو ولا والو بيتينغ سي اكثر بري تيم كي كنا انواد اي ديو دان بي جايز دون سردا واو بيري ام دركا زكريا جنگ بكي وگا السلام عليكم سنگ امل گروزم عبید خان او تاسو گوري عبید وغال بلاک فني بلاک کي ته زو خوش آمدید وایم وازي مل گرو چنل نه بلاک شروع حمل گرو پنن ولا کی می غفتل ما جی ساس کرنن ډیلی ما ذکر کم زنګ روټین ا د سره شریک ما مونگا ار ما ذکر چې د هر ورځ ما ذکر سکم او سکار کم او چر د زب ما ذکر کی نو بدی ولا کی بدر ته دا خیما دا ولا چې د تاخیر پوره ګوره پس وک زنګ دا ویډیو ګورو نو ول سره ویډیو لایک کی او چینل سره سبسکرایب کی تو وس چې د ما ذکر 10 چې د ای دا باندې وی د خیر ما ذکر مز بکم دا غینه بس بیا سره سمازر بس غزو ملويګم یو چرته زه مونږ چې دیو سروان یو زما او ابوبکر دی ابوبکر چرته روان یو مونږه دغه میچ لا مونږ چې دی ډیلی روټین ما ذکر چې دی مونږه میچ کو بد قسمتي دغه دا چې زنګ کلی کې سي ګراوند نشته او بس دغه ځان یو وړو کې شان دی زید جنازګور ته مونږ وای خو مونږ بای کی زه ار ما ذکر چې دی میچ کو نو دا ولک چې دی به ما چې بدغه به رحمانو دا ویډیو تر خیره پورې ګورای مونږ چې دا وزل ترغلی او کسان مسان چې دی لانه راغلی دا کسان چې دی راغلی دی او میچ ورته کوي چې کسان مسان ټوله شي هغه پس مونږه میچ سٹارټو نو دا ولا چې دی لا تا خره پوری ګوري او دا غزي کې دوه ګراوند وو دا وړو کې شاندې ګراوند وو دا پرته نه زم بچلې کې ګراوند نشته دا چې دی دا ټوله دې ته ویل شي جنازګا خو بس مجبورې دلا سب ګدا وړو میچ کوي او ټول کې دی واړه چې دی الترازي او نمازګر دغه میچ کوي دا څه کوي استنی مونی بګی دی او خو ګوره پټه دی بګی دی خو چې دی بنده او دی خو چې دی روټه نو شټ مار چې څنګه ارسړې وای نو کلا بند دی کلا خو پټی دی کلا دی خو روټون تر دی دا چې دی زنګ دا مازیګر چې یار مازیګر مونږ تلتی میز کو دا ولک چې دی لا د خیر کور ګوره اے نالن دې کرام نه 100 روپیه ولا پرونه دې یوړې 100 روپیه ورګه په نو نشه په بابال کې پیسې ورګړې دي ورنوم نه ورغلې اسې دې کسان مستان علي څه کسان ورته نو بوت ورس راځي او بس وی چا سره مې چکن دي کې ګانځي خرابې دا چې دې هم کپتان دې کټنګ فلحال ته زوم هلا باندې شروع شو او دل دې چې دې صرف د سپینرو میچ کیږي تیز میز ځکه نه کی چې دا زه وړګه ده نو مونږ چې دل دي سپینر میچ کوم بس دا ولا چې له اخره پروګرام نو ویډیو سره لایک کړئ او بس کسان مسان مرته مو سره رو رو راضي बीटिंग हो गया Thank you.
داون د بیټینګ فټ وای نه بلکې ساوډ شو نه نه بیا راوته دي بیټینګ بیټینګ کی اکثر وړي ټیم جی کنا انوادا دی او دانه بیګای زون سره دا يوم ما تشيلها من قبل لو تشيلها ابوري کتا سولتل دي سو گراوند رخ کی کنا سنگ بھائی اسی تا بدی بارے کی سو ول غوڑے دا دم نہ کسان جتا سینے کنا دا کسان میچو نہ کای او کدل اس مون گیو یو حکومت دی سی او خ گراوند رخ کی او دا شان لب بکین او سنگ بھائی خبریا او بس دا حکومت لا ہلنے دا تا ابو بکر چ مون لے دی زرت رزر گراوند رخ کی چا تا بل غوڑے عمران خان بجیل کی دے شاباش شریف لندن تا لاڑو او چا تا بل غوڑے عزت نبی خان تو تسا یا نو گئی صدر صاحب دے کون ہیں یہ لوگ کہاں سے آتے ہیں وہ کیا سین ہے هلا لا باس له والو والو هلا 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 سبق هلا میچ میچ دے ار سو کو دا زنگا ڈیلی ما جگر روٹین ادا کسان مسان چ دے وس روان دی ٹول منزلہ منزلہ بس بیا سبق و مندر سے دے بزو نو دا زنگ نے نے اولاد منگوی چ ساس تر شریکو کویڈم خو خوشی نو ویڈیو وس لائک او چینل سر سبسکرائب کے اخر نو خو غن اجازت لو یا اللہ پامات اوکے تھینکس فار واچنگ اینڈ بری ایز یو چوز دا کریکٹ انسر